او کم پرګدي کمی شړې فقیر د درد یما کم پرګدي کمی شړې فقیر د درد یما فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی ته ډېر ګرانی په الله ستا په مخ سوال کوما ته ډېر ګرانی په الله ستا په مخ سوال کوما ستا د روزې مطهرین کردگار نبی ستا د روزې مطهرین کردگار نبی فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی کمی پرګدي کمی شړې فقیر د درد یما فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی او چری با انکړما تمرا او نادانی احمقی چری با انکړما تمرا او نادانی احمقی چې په جنت باندې شم خوښستال دیدار نبی چې په جنت باندې شم خوښستال دیدار نبی فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی کمی پرګدي کمی شړې فقیر د درد یما کمی پرګدي کمی شړې فقیر د درد یما فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی د جبرائیل غوندې نامدار ملک خادم ستاد در د جبرائیل غوندې نامدار ملک خادم ستاد در کون مکان ستا په خاطر پیدا سردار نبی کون مکان ستا په خاطر پیدا سردار نبی فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی کمی پرګدي کمی شړې فقیر د درد یما فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی ستا د روزې نشم قربان په هزار وار نبی ستا د روزې نشم قربان په هزار وار نبی ما د روزې خپل خادم کړه رب د پار نبی ما د روزې خپل خادم کړه رب د پار نبی فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی کمی پرګدي کمی شړې فقیر د درد یما فقیر خما شړ اے سید الابرار نبی د خدای د پاره بینوا محمد امین کوي سوال د خدای د پاره بینوا محمد امین کوي سوال چتر نواوري د فراق یو سو اشعار نبی چتر نواوري د فراق یو سو اشعار نبی
فقیر خموشړه اے سید الابرار نبی کمی پرګدی کمی شړی فقیر د درد یما کمی پرګدی کمی شړی فقیر د درد یما فقیر خموشړه اے سید الابرار نبی فقیر خموشړه اے سید الابرار نبی